مسواک په دې چې کور ته وردن نکیږي نو وار نسوار په سوکی په دروازه کې وار نسوار واچي وردن نکیږي منزوس ته الکا د رب د خدای داوی کړي او چې زی تلاوت کوم نو ماته به 50 نکی ملوي په ابو لهب ظالم باندې شپېتره ته ملایې کې شپک ټکی دیخه په شیطان رامین 50 ملاويږي ابلیس په سجد الملائکتو کل الا ابلیس په غمره ته 50 نکی ملاويږي الکا تاولی دا قرآن کی ذکر شوی دی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارک راضی دے دا سلور نونوی الکان ورت اللہ فاک نور کری دے بیمار شلو عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا چاووی اغور لتپوس کرالے تپوسی چی اوکا خیر کی چی واپسی کولا واپس لو نو اللہ عثمان سیب لکھو دیر مال ور کرو منگ پختانا ور تا عثمان غنی وایو نو ڈک تیلی دا شرفوی رواغستا او عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے پیش کڑا وی جی دا والی ززم عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے پرمائی وی دا سی دی وی جی وی دا سی چل لے تا سا شرفی دی زان لے پکار باندی راولی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے پرمائی وی زپ دی سوکم زخو دی روانی سمرم الگرینن روان دی دنیا دا وی چی کلب دنیا جمع کم خلق وی خفی قبر تا دی قسم دی دم را بد اخلاقا بچول ای سنور که گواندی دی تنگ دی و پا دی گری دنیا را گواندوم عبداللہ ابن مسعود ورطا سوئی یو عثمان زو خود روانیم زو پیسا وکم او ارتوی ما تا پتا چی تا دی روانی وزا خبر شم ستا سلور نونا دی ستا لکان نست دی دا باغی پا کار راولی نو ارتوی نانا دانشی وی زکا زما دلونو سوچم مکوا ما د حضور علیہ السلام نه دا خبره چې کله اوریدلنو زما د حضور علیہ السلام په منځ کې دغه وخت کې هیڅوک هم نه و ما نه دا خبره اوریدلې چې څوک د ماخام نه په صورت واقعې تلاوت کوي په دې والله چرته فقر او فاقه نه راولي ما نونو ته دا ښودلې دي رب کریم نه امید دی چې انشاءالله زما پیغمبر چې سوی هغه حق او سچ دي زما نونو به چرته الله به په غریبي نه راولي لاړلې عثمان رضی الله تعالی عنہ یو کال تیر شو یو کال پا دیلان رتلو چاہتو ہوئی دلتا دا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبداللہ ابن مسعود سے بنونو ویرازی چی تفوسی اوکو چی اگر سنگ دی یو کال تیر شوی دے سپوزی شن چی تفوسی اوکنو پا اواو ری مخ کی جی نو بیا لالے دے نونو خواری یو لالے بل لالے بل لالے نو چی تفوسی اوکوی سا حالات تی نو چی حالات معلوم کرے شو یو یو لور پا آغا وقت کے سلویخ زر درهم پا زکات کی یو یو لور صرف ور کرده وی سمرا جی دی وقت پاکستانیش پک کروڑ روپی جوڑی گی دی وقت کی دی صرف زکاتو نو جی اصل مال با سمرای تاسو پا خپل پیسلو کی چی یو یو لور سلویخ زر درهم پاکستانی دی وقت کی چی کروڑ جوڑی گی نو ارتوی وی دا سنگ چلو شو پا یو کال کی اللہ سرور وانا وادکڑی او بیا دومر پیسی اللہ درکلی چی دومرم زکاة تے وی منگ تا خپل بابا دا حضور آگا وزیفا چی خود دلیوا آگی بانی زمانگا مل لے منگ چرتا آگا ندا پریخی نا انشاءاللہ ملگر رازی چی نیتو کو بھئی دامو آئے بازی اللہ ری زنگ پا حال رامو کی مڑا وی غریبی ختم الگواری کو حلالی کو پا حرامو رازی ہوئی نا دا بینگ نو کری تا سوچ کو نا دا رشوت تا سوچ کو نا حلالو تا سوچ کو نا حرام خویر غریبی قسم دے کو پا دیرا نا غریبی سو ختم کی ختمی گی با پا دی جی کم حضور علیہ السلام کم علا رکھو دلی یو صحابی دے بل رالے سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ روایت کے راوی دے حضور مبارک دور دے وی یو کس رالے فریادو کیا رسول اللہ کور کے دیرا غریبی دنو فقر و فاقہ دے سب کی گی ناورتوی دا سی چلو کچی کل کور تا دن نکی گی نو پا کور والا بانی سلام چوا بیا پا ما بانی سلام یعنی درود شریف وایا او بیا یو پیر صورت اخلاص قلہو صورت یو پیر دا ارچال ورجی ما تا پتا دا چیو سو پا کڑیر دا سی سر رکیستا جی صورت واقع کو نشو ویلے زدان خو ویلے شی کنا قلہو گو ویلے شی وی دا وایو انشاءاللہ ستا واللہ دا فقر و پاقا ختم کی سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ فرمائی وی سورزی چی تیری شولی اللہ دغی صحابی تا دمرا مال دولت ورکلو دمرا غریبی فقر و پاقی ختم کڑا چی سو کورنو اللہ پاک داغی دا دس ربیا گزران روان کڑو دی خرچار سببیا دا دا کورا کی دل لیلکہ دا کول غواری کنا خطا سبوی استاجی چی دیر آسان دے خدا یو شیس پاکی گران دے یو امیر سے پا
سیروزه کې ردی مذاکره کوله چې به کور ته لاړ شونو دا به کو صورت اخلاص وي غریبی ختمیږي. نو یو کس پکې دی امیر صاحب یو خبر وکم درود خو به نبی علیہ السلام ووایم صورت اخلاص به م ووایم خو ته ووی چې کله کور ته ورځئ نو په کور والا باندې څه کوئ سلام واچوئ. یاره امیر صاحب ته راته څه دله غوندې ښکاري ګورې زه دله نه یمه لکه دا دلتوب نه دی دا زمونږ استاسو شریعت دی دا مونږ ته حضور ژوند ښودلی دی دی مونږ له دین را کړی دی. عائشه رضی الله تعالی عنها ګور د نبی علیہ السلام باره کې څه وایي نبی علیہ السلام چې به کلم کور ته راتو دوه کاره به کول یو به نبی علیہ السلام مسکا وه په مخ په خندا وجی دویم نبی علیہ السلام به په خوله کې مسواک کو جی څه به کو دا د کور ژوند دی بار سیریز اوسا بار خنداګان مکو سیریز چې شان کې دی روب کې دی پرخ ناراضی کور کې به روب نه اوسیږي کور کې به خندا خوشی کې وی دا دوه کاره به کول دا نبی علیہ السلام د حضور د کور ژوند بین مونږ څه کو مونږ چې کور ته ورځو یاره چې داسې م تندی را اچولی چې هغه ښځه وایي کله به د کوره ورکیږي نو با بعضې ټیم کې سرو میاشتو لمبولیږي وایي سرو میاشتو ټیم نه دی شوی زی نه وایي او بعضې الله دې مپو کي مسواک په ځای چې کور ته وردننه کیږي نو وار نسوار په څوکي په دروازه کې وار نسوار واچي وردننه کیږي نو خبرې غرض مې چې دا دلتوب نه دی دا مونږ ته ښکلی دین ښودلی شوی نو انشاءالله خبرې غرض مې دا د رب کائنات نعمت دی قرآن چې الله ورله دومره عزت ورکړی چې تلاوت کې ثواب مقصدونه هم پکېل کیږي او د رب سره دی نږدېوالی هم پرې نصیب کیږي. هسې سوچ وکئ جی دې ته سوچ وکئ چې فرعون څومره لوی ظالم کافر تیر شوی دی دغه شانتې مثال کې تور باندې ابو لهب څومره لوی ظالم کافر تیر شوی خو لیکن د قرآن د برکت ته سړی وګوري د اعزاز ته وګوري د عزت ته وګوري دغه ظالم نوم چې کله قرآن کې راشي الله پاک پرې مونږ له څو نیکۍ راکوي لکه فعصا فرعون رسولا یا اذهب هل اتاک حدیث موسی داسې فرعون ټکې چې راشي نو فا را عین واو نون پنځه ټکي دي مونږ له پرې الله پاک څو نیکۍ راکړي پنځوس لکه د رب د خدای دعوې کړي خو چې زه تلاوت کوم نو ماته به پنځوس نیکۍ میلاوي په ابو لهب ظالم باندې شپېته راته میلاویږي شپږ ټکي دي ښه په شیطان رابیم پنځوس میلاویږي ابلیس په سجد الملائکتو کل الا ابلیس په هغه هم راته پنځوس نیکۍ میلاویږي لکه دا ولې دا قرآن کې ذکر شوی دی او تاسو به اوس داسې چل نه کوئ چې تسپې راوالوي فرعون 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 ابو لهب ابو لهب بعضې وایي چې مونږ دا په قرآن کې دا ټکې کتلې او نوم هم ولکې خو لور له چاته زوی له فرعون کې نه چې دا هم قرآن کې دی نه استاد جي نه به تپوس کې خبرې غرض مې دا دی چې د یو ظالم کافر نوم په قرآن کې راځي په هغې ویلو تا ته الله پنځوس نیکۍ درکوي نو جی ته ووایه یو کس چې دغه قرآن په سینه کې راولي ده به خدای سره کم مقام وي کم ماشومانو دا ختمونه کړي نن به د دې د الله په دربار کې کم مقام وي د دوی د دې مور او پلار ته نن به څومره څه میلاویږي زه تاسو ته ویلی نشم چې په یو بسم الله تفسیر کبیر کې لیکلی دي چې یو کس وفات شلو عیسی علیه السلام په لار روان دی قبر یو کتو ډېر سخت عذاب پې دی واپس چې راغلی قبر د راحتونو نه ډک دی ربه داسې دي نو الله ورته وحی وکړه عیسی داسې چلو دا چې دا سړی ډېر بد عمل و دته د عذاب لاحق و خو نن د دې بیبي وه د ده ماشوم پاتې شوی و نن یې د دې زوی د انجیل مکتب ته د ماشوم بوتلو د انجیل چې کوم عالم دی هغه ته کینو نه هغه ورته نن وی چې بسم الله الرحمن الرحیم بچی ووایه نو وایي هلته چې زوی دا شروع کړه نو دې معنی څه ده چې الله غزاد ته چې رحمان و رحیم.